ساعته کار دی موږ 40 ساعته کار نه کوو کنه خو زه همدا وایم کنه صحیح دی او زمونږ پر ډے چې دی دغه 1.5 روپۍ دی موږ شپږ شو کار کوو دغه 1.5 په شپږ ورځې تقسیموي د یوې ورځې پیسې پیدا کوي صحیح دی بیا د یوې ورځې پیسې په 1.5 کې پیدا کوي چې هغه 8 ساعته د اوور ټایم شي دا چې پر ساعت څومره راوځي دا په 1.5 کې ضربې یو سلوات یا پر ساعت شوی دی او کچېره احیانا یو کس ته فور ایگزامپل علي می واخسته هغه هم دغه 1.5 اخلي خو اوور ټایم چې دی هغه زیرو دی یو ساعت اوور ټایم سره ضرب کته ته پته لګیږي چې یو ساعت 100 روپۍ راځي ها دا ګوره ما زیرو اوس په حال واخسته صحیح شو نو زیرو چې جمع نشو کنه ګوره ما 1.5 جمع کیږي نه بالکل بیم ساعت په سر بیم یو سلوات اشاره تور دلته دا مسله ورته دا کنه په ټوټل کې خو جمع نشوي کنه صحیح دی هغه صحیح وایي عبدالولي صحیح وایي ګوره ما ورته زیرو نه دا قصه ورته تاسو کوم څه د سی وکړه یو منټ ګوره د عبدالولي هغه کا ذکر کوم ته ډیر زره می واخسته کنه او دې کې ما اوور ټایم زیرو ورک کړه نو باید چې اوس اوور ټایم ورنک کنه خو دا سټل اوور ټایم اخلي دا ګوره حال دا موږ پرینټ کې ورته ویلي چې موږ ته پرینټ کاوه کنه دا نه دیز کې دا غلطي موږ ور کړې دیز کې دا ګوره کدا نوی کنه کدا نوی نو اوس بیا ناخلي ګوره د دوباره هم دغه پروګرام رن کوم هغه ته مشکل له ما مختل چې دغه یو مشکل جوړ شي ترڅو پرې دغه مشکل حل شي بیا فور ایگزامپل ما زیرو واخست انټر میک دا وګوره اوس می زیرو ورک نو اوس هم دا دی ګوره یو 15 که اوس اوور ټایم دا اوور ټایم زیرو اوور ټایم لاندې وکنه فور ایگزامپل ما شو ورک 10 او اوس می اوور ټایم یو ورک نو اوس به دا اوور ټایم لپاره دا کار کوي دا ګوري نو دلته کې اوور ټایم چې اوس مغه یو سل 15 ور کوي ځکه موږ ډېر نه لاسته دا خو پر اور دی استاد جی اوس ګور دلته اوور ټایم 1 اور دی الته اوور ټایم مخکې زیرو دا اوور ټایم دا غره غلو دا به زیرو ور کوي پیسې دلته راغلي دي دا ګوري دیز کې خو دلته کې مغه سیم خي کته غواړي چې اوور ټایم د ډیفرنٹ خو د غیر لپاره وته څه کار کوي یو بل تک فور ایگزامپل دا خو ته پر اور پیدا ک دلته کې ورته چې اوور ټایم اور یو بل ویریبل به جوړوي دا زما مقصد دی استاد خو دغه دا مقصد ما دا دی چې د سی ویریبل بل واخلم چې زه پوه شم چې ما 15 ساعته اوور ټایم کړی دی ما 15 ساعته اوور ټایم کړی زما د 5 ساعته اوور ټایم مې معلومه شي مثلا 5 ساعت کې ما کړی دي د ورځې یو نیم سل په ساده ریګولر ورځ مې کار کړی د سل روپۍ زه په دې پوه شم چې ما د 2 روپۍ بالکل زه ورسېدم چې څه غواړم هغه په صورت کې چې دلته باید یو بل اوور ټایم چارجز په نوم باندې متواخلې صحیح ده کنه یعنی د اوور ټایم تاسو څومره چارج اخستې دي د لپاره ته څه کار کوي د لپاره ته اف کنډیشن سٹارټ کوي شی به چاړي اف بس سٹارټ کوي صحیح ده شی به سٹارټ کوي اف کلیر ده اف نو تر اوسه پورې ویل نه ده روان دی وایي خو زه به غواړم دلته کار وکم صحیح ده کنه دا په هغه صورت کې کته ورته وایي چې فور ایگزامپل کچېری اوور صحیح اف اوور ټایم دا ګور دا مې راوخسته دا یو کس اوور ټایم څه شو دا ګریټر دین 0 صحیح ده کنه ګریټر دین 0 نو بیا څه کار وکم دا ما انټر خیر دا نو تر سره دا ویل کېدای شي نه وایي دا سټیټمنټ دی ته اف سټیټمنټ وایي صحیح ده نو په هغه صورت کې بیا ماته څه کار وکم بیا دې ځکه به تور ته وایي چې پر اور چې کوم دی پر اور دا به زرا واخلم ګورخه دا به زرا واخلم کاپی به کوم دلته پیسټ کوم صحیح ده خیر که تاسو په دې باندې پوه نه شوي مثلا نشته ده ګریټر دین 0 بیا دا واخله ضرب کا د څه سره 1.5 سره لکه څنګه چې مخکې هغه ویلي صحیح ده کنه دې جام صحیح ورکړي ها اوس به صحیح ده کنه او زه بل ترش متهم ایلس کدا سينو بیا ما څوک ایلس بیا ما چې وک دا را واخله د دې زنده را واخله کنټرول اکس کالته ما بيخي په کار نه دی دلته را دا واچو اوس د ماته بيخي اوس وریبل په کار نه دی ډایرکټ خپل ارته اخلي صحیح ده دا اوس ګورخه دا ګور د تر اوسه مونږ نه دی ویل خزدارن کومه یو ځلی او اوس راځم ټایم فور ایگزامپل علي دا ما سره چې ده د دې سالري چې کوم دا هغه مثلا 10 سره ده د دې اوور ټایم چې د هغه 0 ده اوس ګور زدارن کومه دا وته ته اوور ټایم سره نشته ده ګور ما 10 سره مکمل ورکړي او کچېری احیانا دلته ګور اور سم 0 دي که اوور ټایم کېږي نو بیا به دغه ته د زیاتې پیسې ورکړي خان او زه به راشم ته ورته وایم چې فور ایگزامپل ډېر سره انټر اوور ټایم زما 1 د انټر د 1 نه چې زیات چې دا ګورې اوس 125 نه راځي د دې پیسې چې کوم دي هغه 128 راځي حال څه مشکل دی مشکل نه نو دا سيزونه موږ تر اوسه نه دا روان دي وایي صحیح نه نه کېدای شي په دې باندې دغه سوالونه چې د خلقي حتما پوښتنه کوي صحیح ده ها دا به مو زه
کاپی کنټرول ایکس دې کې به پیسټ کوم یا به یو نوی فایل واخلم صحیح ده که نه هغه نوی بله فایل کې پیسټ کوم ډي ټو په نوم باندې بیا زه درولېږم ها نو راځو پرنټینګ دی نن په دې ویډیو کې موږ تاسو په پرنټینګ باندې سټل خبره کوو صحیح ده که نه ریګارډینګ استاد روان انیس دی ها ثینګ روان دی او روان دی پرنټینګ نه مطلب دا دی فور ایگزامپل که زه دلته وغواړم چې ما ته څه راکړه زه به راشم دلته به ورته وایم چې را به شم پرنټینګ ټایټل دی زه ورته وایم چې فور ایگزامپل آی ډي صحیح ده که نه آی ډي از اکول ټو انپوټ اول به زه ورته وایم چې آی ډي هغې نه پس بیا زه انپوټ واخلم او دلته به ورته وایم چې انټر یور آی ډي انټر یور آی ډي صحیح ده که نه فور ایگزامپل آی ډي دا مې په دې شکل واخیست اول به راشم ورته وایم چې پرنټ که ماته فور ایگزامپل زه به ورته وایم چې لایک like EMP ID صحیح ده که نه EMP ID مې واخیسته مون دا به زه میسج کې واخلم EMP استاد ID وبخښه استاد دغه ما لکه دا ما الاوډ کړی چې د ریکارډ زوکم زه به د شپې درس وایم پکې ها دواړه به الاو کړم یو منټ نه به ان شاء الله استاد مراولي کې نن مزور شو او نن درلېږم دواړه ما الاو کړم که صحیح شو ها نو راځم دلته څه ورته وایم چې ما آی ډي اخیستې ده صحیح ده او انپوټ ما دلته کې انپوټ د یوزر نه واخیست هغې نه پس ورته وایم چې EMP ID is equal to او دلته راځم ورته وایم چې کاما او دلته ورته وایم چې سمپل دی زه به ورته وایم چې آی ډي نو دا خو پرونی کار دی چې زه دا رن کړم دا ماته وایي چې انټر آی ډي زه به ورته وایم چې چک دا به درته رن کوي صحیح ده که نه په دې شکل باندې نو پرابلم اخیستلی شي که چیرې مثلا دوه وي فور ایگزامپل ما سره دوه فیلډس وي آی ډي شو هغې نه پس به زه واخلم چې زه به دې ته واخلم ای آی ډي صحیح ده که نه ای انډرسکور آی ډي ای انډرسکور آی ډي یعنې آی ډي او بل به زه واخلم فور ایگزامپل ای انډرسکور لایک نیم مې واخیسته امپلوي نیم از اکول ټو زه به درته وایم چې ما ته انپوټ که ما ته سټرینګ فور ایگزامپل انټر یور نیم مې واخیسته انټر یور نیم مې واخیسته صحیح دی په دې شکل او د دې لپاره به زه راشم دې ځای کې او دلته ورته وایم چې پرنټ که ما ته څه شی ګوره که زه ورته وایم چې امپلوي نیم صحیح ده که نه از اکول ټو او کاما به ورته واخلم چې ای نیم مې واخیسته دلته به هم زه دا مکمل امپلوي کړم صحیح دی امپلوي آی ډي صحیح دی په دې شکل او همدغسې دا رن کېږي دریم دپاره به زه څه کوم ای انډرسکور لایک فور ایگزامپل سیلري مې واخیسته صحیح دی از اکول ټو دلته به هم زه آی ټي واخلم یا به دې ته فلډ واخلم دې ته فلټ والا چې فلډ مې واخیسته انټر یور سیلري مې واخیسته دا په دې او د دې پرنټینګ لپاره به زه راشم دلته کې ورته وایم چې پرنټ که ما ته امپلوي سیلري equal to صحیح ده که نه equal to کاما او دې ځای کې به زه ورته وایم چې ای سیلري رن کوم سمپل دی زما پرونی کار دی فور ایگزامپل آی ډي زما 3 دی نیم خان دی دا څه وایي مسله چې دا وایي انټر سیلري فلټ ښه سیلري چې دی هغه باید چې ورته فلډ ورکړم نیم دی بیا ورپسې سیلري دی ښه ما ورته ورکړه چې آی ډي مې ورکړه ډبل وان نیم مې ورکړه خان کم اون دا څه وایي چې value error لاین نمبر 5 کې پرابلم دی دا سیلر یا بیت دغه دین ورټ کړی کنه یو منټ ما ای آی ډي مې دلته کې پرابلم دا ګوره دلته ما بره شی اخیستی دی ای آی ډي او دې ځای کې ما ای انډرسکور آی ډي صحیح ده که نه ای آی ډي مې واخیسته زه یو دوباره رن کوم دا ډبل وان فور ایگزامپل خان کم اون ها مسله چې فایل لاین زه ګورم چې کوم ځای کې ما پرابلم جوړ کړی دی فلډ دا ګورې دې ځای کې مسله ده فلډ ډایرکټ ما اخیستی انپوټ ورسره نشته تاسو نه صحیح ده که نه دا باید چې تاسو ما ته ووایئ ما باید کور کړئ صحیح ده که نه انپوټ واخلئ ورسره چې یوزر نه انپوټ واخلي که نه او اخر کې ګورې دلته بیا هم درته وایي چې یو قوس پاتې دی تا نه او زه دا دوباره رن کوم ها اوس راځم ته چې ډبل وان خان او هغې نه پس کمون فلوټ سپیل اوس هم غلط دی ها دلته کې دا ختم شو آی پکې اضافه دوباره دی رن کوم صحیح دی ډبل وان خان او هغې نه پس سیلري به زه واخلم چې
څلور شو پنځه دا مې واخیستل دا ګور دا ډیټا ما ته راکوي پرابلم نشته کلیر دی دا خو یوه طریقه شو صحیح پرنټینګ بله طریقه دا ده چې دا پرنټ که ما ته څه شي وکړه اگزامپل زه به راشم دلته ورته وایم چې امپلوي نیم صحیح دی نیم ډایرکټ دیز کې اخیستلی شي چې فار ایگزامپل امپلوي نیم راته واخله مون ای نیم راته واخله صحیح دی هغې نه مخکې ما ته آی ډي په کار دی دا ما هم پرون ته ویلي که نه امپلوي آی ډي او بیا دلته ځکه راشه کاما ای ام پی آی ډي راته واخله ای آی ډي دا مې واخیسته کاما صحیح دی په دې شکل ما دوه یوازې واخیسته دا ګورې رن کوي پرابلم نشته دی صحیح دی رن کوي دا ګوره په یو لاین کې صحیح دی دا یو لاین کې راته پرنټ کړه او دا بیل بیل لاین صحیح دی اوس خبره دا ده چې دا چې دا لرنینګ لیول ده خو که تاسو غواړئ چې مثلا زیاتره پروګرامرز په دې شکل نه پرنټ کوي صحیح دی زیاتره پروګرامرز په دې شکل فار ایگزامپل زه غواړم چې آی ډي پرنټ کړم صحیح دی زه غواړم چې آی ډي پرنټ کړم نو د آی ډي لپاره به زه کار کوم راځم پرنټ او دلته کې ورته واخله دا دې ته وایي فارمیټینګ ډیټا صحیح دی زه به دلته کې هیډینګ هم ورکړم فارمیټینګ ډیټا صحیح دی نو نیم دلته به زه واخلم او ورته وایم چې ما ته امپلوي آی ډي راکړه صحیح دی فارمیټینګ په دوه شکلو باندې کېږي صحیح دی په پایتان کې هغه کم دي دې ځکه تاسو ګوره زه به دې خواته راوړم دا ګورې موږ تاسو استعمالو د آی ان ټي دپاره دغه علامه چې کومه د فیصدي علامه ده ډي ورسره استعمالو د فلټ دپاره جي او اف استعمالو د سټرنګ دپاره اس استعمالو کلیر د دویمه طریقه دا ده هم درته وایم چې دا څنګه استعمالوي خیر راځو پریکټیکل ته صحیح ده نو دې ځکه ګورئ ښه زه راځم ورته وایم چې ما ته څه وکړه اوس د امپلای آی ډي ما سره چې دلته آی ان ټي ده که نه نو د آی ان ټي دپاره زه چې استعمالوم دلته وګوره د آی ان ټي دپاره زه استعمالوم ډي صحیح ده که نه نو زه به راشم دلته به څه ورته وایم چې ما ته څه کار وکړه سپیس دلته کې به زه دا واخلم صحیح دی دا علامه به واخلئ دا علامه راځي نه ګوره که زه دا مستقیمه رن کوم نو اوس خو یې ما ته ښیي دلته سپوز زه راځم دلته څه کار کوم ټرمینیټ که سپوز زه به راشم دلته به څه ورته وایم دا به رن کړم او دلته ورته وایم چې فار ایگزامپل ډبل 1 او ډبل ایچ او فار ایگزامپل ډبل 5 نو دا خو رن شو خو دلته اوس وګوره فی الحال ما ته څه کار کوي امپلوي آی ډي دا راکوي دا تر هغه وخت پورې دغه افیکټ دا خپل کار نه کوي تر څو پورې چې دې خواته رانه شي او دې دوباره دا ورنه کړي او هغې نه په امپلوي آی ډي ورته ورنه کړي دې کې آی ډي صحیح ده که نه دا ای آی ډي ورسېدې په دې باندې نو ګوره اکثرا پروګرامرز چې دا تکنیک استعمالوي صحیح ده د دې فایدې هم شته ګوره ښه اوس که دا رن کومه فار ایگزامپل زه به دا کومنټ کړم دا ما کنټرول ایکس که ختم مې اوس ګوره زه دا رن کومه او دلته زه راځم ورته وایم چې آی ډي ډبل 1 نوم خان او همدغسې مارچ چې دی 500.4 درته وګوره دا به تا ته کار کوي لګیا یي څه وایي مینټین کړي دا وایي د پرسنټیج سره باید ته ډي ولیکې که نه استاد سوري بالکل ډي بالکل ډي آفرین دا رن کومه دا ته وګوره فار ایگزامپل 1 ډي د هغه لپاره دی خان او هغې نه پس به زه راشم درته ورته وایم چې فار ایگزامپل 5 دا ګورې همغه خبره ده کلیر ده دا ګورې امپلوي آی ډي 11 که ته ایکول ورسره اچوې دلته راشه ورسره ایکول واچوه نو دغه اصل کې تا ته افیکټ کېږي نه دا شی چې دا ورته وایي چې یعنې په دغه دا یوه سټرنګ ده دې سره به زه څه کار کوم دې سره به زه کمباین کوم ډي نه مطلب دلته وګوره دې کې ما الریډي دا لیکلی هم ده ډي نه مطلب دا چې ته به آی ان ټي سره دا به ډیسیمل به ورسره ته کنیکټ کوې ورسېدې په دې باندې د دې فایده درته وایم چې اصل کې دې فایده چې دی همدغه سیم کار چې تا پرون وکړه پرون دې څه رقم کوه پرون دې ورته ویل چې امپلوي آی ډي is equal to او دلته به راوتلې بهر کاما او دلته به تا ورته ویلې چې ای آی ډي سیم کار به تا واخیسته په دې شکل باندې به دې کوو زه راځم دا رن کوم دا وګوره فار ایگزامپل ما ورته واخیسته چې ډبل 2 خان او دلته ما واخیسته مارش 15 سره دا وګوره یو خبر ده نیم مې اخیستی که څنګه نیم مې اخیستی آی ډي ای آی ډي صحیح دی رن مې کړه ډبل 1 او دلته کې زه راځم ورته وایم چې دا ګورې سیم کار دی خو اوس فرق یې چې دی ګوره زه به یو فرق درته همدغسې کې وایم ښه فرق دا دی که چېرې احیانا یو کس دا طریقه استعمالوي که نه دا به تا ته اګزیکټ ډیټا اخلي صحیح ده که نه او دا چې دی دا بیا
صرف پرنټینګ دی دا صرف تا ورته ویل چې ماته پرنټ کړه دا بې پروا ده دې ته ریچارج شی ورکړه هغه اوچتوي لکه څنګه چې اوس ما یو مسټیک وکړه نه چې ای نیم راغی فور ایگزامپل ما ای نیم واخیسته که نه دا ګوره ما رن که ما ورته ویل چې ماته ای ام پي آی ډي اخله او ما هلته ای نیم ورکړی دا ښه شو چې دا مسټیک ما وکړه ځکه هغې مسټیک کې به دا پرابلم تاسو ته اوس کلیر د دواړو فرق به معلوم شي خان او دلته راغلم ماش مې ورته واخیسته 4 زره د 40 زره دا اوس وګوره تا ورته ویل چې ماته آی ډي پرنټ کوه دا درته خان پرنټینګ کوي صحیح ده که نه خو که چیرې همدغه مسټیک د دې سره کوي دا بیا نه مني دا ته وایي چې یاره تا مسټیک جوړ کړه خدای ته نه وایي چې تا مسټیک جوړ ورسېدې په فرق باندې چې فرق یې څه دی چې کله دا میتود استعمالوي فور ایگزامپل که زه دلته کې واخلم د دې ځای په ځای باندې ما ای نیم واخیست صحیح ده که نه لکه څنګه مې چې دلته اخیستی نو اوس ګوره دا که ته رن کړي دې کې به تا ته پرابلمز جوړوي فور ایگزامپل ما خان واخیسته او هغې نه پس ماش مې واخیسته دا وګوره ماته څه وایي چې دا وایي چې ډي فورمات a number is required not str نه دا یې فرق دی ګوره دا اوس دا چې دی چې وایي که نه دا سنسیبل دی دا اوس سنسیبل دی فارمیټینګ دی ته مجبور یې چې ورته کومه ډیټا تا ویلی دی چې زه دغه ډیټا پرنټ کول غواړم همغه ډیټا ور پاس کړي صحیح دی او خو لاندیني ته بیا دغه شی نشته دی تا ورته ویل چې ماته آی ډي پاس کړه او تا ور پاس کړه چې ماته آی ډي ور پاس کړه او تا ور پاس کړه نیم دا بیا هم قبلوي دا وایي زما هغې سره کار نشته دی چې سوري انټري مې غلطه وکړله ډبل وان او زه به راشم خان او دلته به زه راشم ورته وایم چې څه شی 5 زره دا ګوره رن مې کړه دا ګوره لاندینی څه کوي دا سنسیبل نه دی دا چې تا ورکړه به درته اخلي ده ورسېدې په دې باندې دا یې مین فرق دی مسله خو دغه لومړي پرسنټیج څه ته خو ډي ورکې دغه دویم پرسنټیج چې ورکې د ای آی ډي نه دی خو چې دی دې کې خو ضرور نه دی بیا دویم نه دې کې دا شی ضرور نه دی دې کې صرف خامه او بس خلاص نه په دې لسم دغه کې لسم لاین کې د لومړي پرسنټیج د ډي ورکړي او دغلته دلته ضرور نه دی نه څه یوازې دې کې ضرور دی صحیح کلیر ده اوس زه راځم ورته وایم چې ماته څه کار سوري زه به دا کاپي کړم تاسو ته صحیح دی دلته کې ما ولیکه exact data او دلته کې for example you can everything is a string simple دوته اخیستلی شي for example everything is a string دې کې به ته هر شی که تا ای نیم ور واخیسته که تا ورته فلډ ور واخیسته چې هر شی در پاس کړه هغه یې as a string تا ته سنس کوي او بیا ته پرنټ کوي کلیر ده دلته کې چې دلته به exact data for example زه به دا کاپي کړم دې ځای نه کنټرول ایکس دې فایل ته به یې زه ور واچوم او په دې باندې به زه یو بل اگزامپل باندې کار وکړم سپوز ګوره ښه زه راځم انپوټ نه ډیټا نه اخلم ځکه ما ټایم ویسټ کوي نو زه ډایرکټ ورته وایم چې آی ډي از اکوال ټو فور ایگزامپل ډبل وان او زه به واخلم چې نیم از اکوال ټو علي مې واخیسته او همداسې به زه راشم ورته وایم چې لایک فور ایگزامپل سیلري مې واخیسته از اکوال ټو 550.6 دا معاش صحیح دی کنه تاسو کولی شئ انپوټ نه واخلئ چې انپوټ کا ما سیلري راکړه آی ډي راکړه یا مثلا نیم راکړه صحیح دی نو اوس ګورئ زه دغه ډیټا پرنټ کوم نو دغه ډیټا پرنټینګ دپاره به څه کار کوم زه ورته وایم چې پرنټ او دلته به راشم ورته وایم چې اولنی ما سره چې دی آی ډي ده که نه یعنې دا ما سره چې دی امپلوی آی ډي زه ورته وایم چې ای آی ډي صحیح دی از اکوال ټو دلته به تاسو واخلئ ډي صحیح دی او دلته بهر راوځئ دلته به تاسو واخلئ چې دا مخکې مې چې کوم کار تاسو ته وکړه آی ډي کلیر ده په دې شکل دا رن کومه دا د آی ډي یوازې درکوي مسله نشته ده که ته ورته نیم ورکوې نو ایرر دی ځکه دا ورته ډي ورکړی دلته کې دا ګورې که ته ورته نیم ورکوې نو دا ایرر دی ځکه چې تا ورته ورکړی چې ډي دې کې به ته ادمن ډیټا اخلي بل شی نشي اخیستی صحیح دی او زه راځم ورته وایم چې فور ایگزامپل ټول ماته یو لاین کې پرنټ کړه زه خو کولی شم چې ورته وایم چې ماته پرنټ کړه او ورپسې ای نیم او همداسې سټار سوري زه به راشم ته به ورته وایم اول ورته وایم مساوي راته واچوه ای نیم سره مساوي واچوه او هغې نه پس بیا دا علامه واچوه او هغې نه پس به زه اس واخلم صحیح دی او بهر به راوځم دلته کې به زه ورته وایم چې ماته نیم اوس واخله صحیح دی دې ځای کې به زه دا آی ډي کړمه ځکه هغه ما سره آی ډي ده صحیح دی نو دا ما سره نیم راغی دا واخله نیم هم تاته راکوي همدغسې ته کولی شې چې دریم لاین کې راشي سیم کار وکړي دریم لاین به واخلي صحیح دی پرنټ او دلته به زه راشم سمپل ورته وایم چې salary is equal to دا ګورئ اوس salary چې دی تا سره فلټ دی فلټ په دوه شکلونو باندې اخیستلی شي فور ایگزامپل دا علامه جي ورسره واخله هم اخیستلی شي دلته راوښیم فور ایگزامپل زه به ورته وایم چې salary او اف هم اخیستلی شي دا ګورئ کلیر ده که زه اف واخلم بیا اف کې موږ سره چیرې دا ګورئ ما اف واخیسته
دا ګوري اف کې بیا موږ سره پوره شپږ ډیجټس ورکوي اخره کې دې د اشارې نه صفر دی خواته خو معنا نه لري کنه صحیح ده بیا د دې خواته چې هغه ورسره د شپږ ډیجټس سره پوره کوي کته جی وخت بیا ایگزیکټ چې کومه ډیټا ده هغه ډیټا به درکوي ورسېدې او پوش دا ګور ما په درې لاینو کې دا پرنٹ کړ دا په یو لاین کې هم پرنٹ کولای شو د دې شکل چې د مخکینی نه نورمال ډیټا پرنټینګ نه علیحده ده فور ایگزامپل په نورمال کې به موږ څه کار کوو ورته وایو چې پرنٹ کول به یو میسج راځي چې آی ډی راکا بیا به بهر راوتو کاما آی ډی به مرتار کوله صحیح ده کنه ان دا ویریبل به بیا غنه پس بیا کاما کې خود بیا مرته ویل چې بیا یو میسج نیم راکا او د نیم نه پس بیا موږ ورته څه ویل چې فور ایگزامپل نیم راکا صحیح ده بیا کاما سالري راکا میسج به کې خود چې سالري ډبل ډاټ به زور سره کېدم چې دا تاسو ته کلیر شي ها نو دا ماته کاما سالري راکا نو په دې شکل باندې ودا دا په یو لاین کې اخیسته خو دا فارمیټینګ هم تاسو په یو لاین کې ولای شئ دا زه کومه تاسو ګورئ یو لاین کې ماته راغی دا ډیټا پرنٹ شوله دا پرنټینګ دی صحیح دا فارمیټینګ نه دی دی ته وایي فارمیټینګ دی ته وایي پرنټینګ صحیح دی خو دواړه اصل کې د پرنټینګ لپاره کار کوي اوس راځم د فارمیټینګ هم په یو لاین کومه د خیر لپاره پرنٹ کا صحیح دی ګورئ هغه پر پروسیجر دا دی چې کوډ واخله هغه نه پس ته چې فور ایگزامپل ای آی ډی صحیح دی equal to اخلي یا colon اخلي وټ اور چې تخلي صحیح ده کنه بیا هغه نه پس براش ته ورته چې آی ډی تاسو چې ډی ده صحیح ده کنه نو څه ده کنه بیا سپیس واخله او هغه نه پس راش ورته چې ماته څوک ای نیم نه واخله ای نیم دا هم colon راته واخله colon او بیا دې کې فور ایگزامپل ما سره نیم بل د کوټیشن نه نو بل دا کې نه کم دی کوټیشن سیم کې روان سیم یو ټیکس ورته جوړ کې دا ګور دا د پوینټ هم دلته دی چې دا تاسو اسانه کوي نورم کوډ فور ایگزامپل زه براش متهم چې ماته بیا څوک سالري واخله د کې اکثرا لرنر سی په دې باندې بیا کنفیوزینګ چې یاره دا څنګه په یو لاین کې راغلی صحیح دی نو په دې شکل باندې دا ګور اوس دا خپل پروګرام پیږي چې دلته کې یو ټیکس پرنٹ کول دي هغه نه پس دې ځکه ورسره کول دي یو ډیسیمل ډیټا پرنٹ کول دلته صحیح ده بیا هغه نه پس ماته یو ټیکس پرنٹ کول ده او هغه نه پس بیا یو سټرینګ ډیټا ده هغه پرنٹ کول دي صحیح ده همدا سالري دلته بیا اف ده ماته فلټ ډیټا پرنٹ کول دي کلیر ده په هر برابر صحیح دلته ورته سیم واخلئ دا صحیح ده او بیا بدلته قوس واخلئ چې ملټیپل ډیټا قوس واخلئ او دلته به تاسو ای آی ډی به ور پاس کړئ کاما نیم ور پاس کړئ کاما چې ور پاس کړئ سالري دا ګوري ملټیپل ډیټا ما ور پاس کړ نو دا اتومات خپل اوس دلته راولي صحیح ده دا اتومات دلته راولي چې نیم دویم ده او دغه ډیټا چې دلته راولي وزل دغه چې موږ د نیم دلته تا دویم نیم ولیکل دي په سیلري ولیکو بیا بدا ګډوډي کی کنه طبعا چې ګډوډيږي صحیح ده کنه ځکه تاسو څنګه ور پاس کړی هغه څه به ډیټا ور پاس کړئ ورسېده زه احیانا دلته راشم ورته چې دلته ماته نیم واخله ما نیم واخیستل کمون دلته ماته نیم واخله صحیح ده کنه نیم دوه ځل ورکړه ګورو چې دا ماته څه وایي ګوري خو دا شی بیا دلته نه دی ښه په دې ځای کې بیا مثلا فور ایگزامپل آی ډي واخلم دا رن کېږي خو که دا پرابلم دې ځای کې جوړ کړي بیا دا یې پروا نه ساتي دا ګوري دې آی ډي په ځای باندې ما نیم ورکړه دا وایي دا زما مشکل نه دی دا ستا مشکل دی دا درته وایي صحیح دی دا ګوره آی ډي علي نیم بیا علي بیا سالري دی خو دلته آی ډي چې دا صحیح دی دا بیا درته وایي چې دا زما مشکل نه دی زما مشکل دا چې دا پرنټینګ کوم درته هغه ستا مشکل دی چې تا ماته نیم راکړی دی ته ماته باید آی ډي راکړې خو دلته چې تا ورته ویلي دی فارمیټ کړی دی چې یاره دې ځای کې به زه حتما تا ته یو آی ډي درکوم ته بل شی به نه اخلې کلیر ده دا چې بل شی ورته ورکړې بیا پرابلم درته جوړېږي نو دا اصل کې ډیټا پرنټینګ یا ډیټا فارمیټینګ دې ته وایي صحیح دی زه به دې ځای کې لیکلی مې دی خو زه خیر صحیح دی کلیر ده ښه راځم یو طریقه بل هم ده د فارمیټینګ صحیح ده یو طریقه بل هم ده زه به دا کاپي کړم همدا به کاپي کړم دې ځای کې به تاسو ته پیسټ کړم ځکه دا ډیلیټ کوم او دې ځای کې به پرنټینګ
د دې پرنټینګ او د فارمټینګ ترمنځ فرق دا دی چې پرنټینګ دواړه اصل کې فارمټینګ پرنټینګ دی هغه تنه پرنټینګ دی دا پرنټینګ وذ فارمټینګ دی خلاصه دواړه پرنټینګ لپاره استعمالېږي خو هغه کې مطلب دا دی چې څه کار کوي تا ته ډیټا از ا سټرینګ پرنټ کوي او دا ته ډیټا ایگزیکټ ډیټا د پرنټ کوي دې کې ته چینجز نه راځي صحیح دی کنه دواړه استعمالېږي خو اکثرا چې دی پروګرامرز چې دی دا طریقه ډېر استعمالوي دا لږ ونته کنفیوزینګ کوم فارمټ استفاده کوو اکثر کوم ځکه غلطي وکړو موږ ورته متوجي کیږو چې غلط شو بیرته باید اصلاحات بالکل صحیح دی پوښ وای ورور چې مسله شته ته عبدالولي نه پوښ شو وای مې واست ها ګورې دلته کې یو طریقه بل دی یو خدا وا چې دا ما دسته وکړه صحیح ده کنه یو دا چې مثلا دا قوسونه هم استعمالولای شي صحیح ده کنه نو دغه لپاره وته څه کار کوي دغه لپاره فور ایگزامپل زه راځم ته دغه ډیټا چې ده د په یو بل طریقه باندې پرنټینګ کوم صحیح ده اکثرا خدا دومره نه استعمالېږي بیا ځان سره کې ده کې کومځي کې مثلا تاسو یو پروګرام ګورئ چارته پروګرام کړی او هغه تاسو غواړئ چې ریډ اوټ کړئ هغه استعمال کړی بیا تاسو پرابلم نه وي فور ایگزامپل زه ته چې ماته پرنټینګ وکړه صحیح ده دغه درې وړه ماته پرنټ کړه نو دا درې وړه چې پرنټ کړئ زه به ورته وایم چې ماته پرنټ کړه قوس واس دلته به زه واخلم دا چې ما سره آی ډي ده آی ډي کولن ستا مرضی مساوي ورسره استعماله کې کولن استعماله هیڅ دا دوه قوسه کې دا ګوره دا دوه قوسه دا به تاسو کړئ او د دې ټول ګوره اگزامپلز ما ته په دې کې ته ورکړي دا ګوره دې کې دا ټول ما ورکړي دې کې ته صحیح ده نو کولنز شو هغه نه پس به زرا شم چې نیم د ما سره د ماته کولنز واخلا هغه نه پس به ما سره سالري دا هم ماته کولنز کې واخلا په دې شکل مې واخست صحیح ده سیلری نه بعد د کولنز دا ګوره دا په دې شکل او دلته به زرا شم څه ورته د دې نه بهر روز په نقطه کې دا ډاټ فارمټ ماته ګوره فارمټ کا دا ګوره دلته کې تاسو اوس به ارګومنت پاس کړئ صحیح ده کنه دلته آبجیکټ څه شی دی اول تاسو څه اخیستی دی اول تاسو اخیستی آی ډي کنه نو دلته کې ته آی ډي ور پاس کړه صحیح ده کاما دویم دا چې اخیستی نیم ور پاس کړه دریم تاسو چې اخیستی سالري صحیح ده دا ګوره په دې شکل نظر اعظم دا رن کوم چې دا ماته څه آوټپوټ راکوي دا ګوره آی ډي 11 نیم علي سالري چې دی دومره ورسېدی او که چیرې احیانا داسې سیسټم وي ښه چې فور ایگزامپل زه دلته راشم اول ورته نیم واخلم او دلته کې مې ورته اخیستی سالري او دلته مې ورته اخیستی چې دلته ما ورته اخیستی آی ډي صحیح دی نو دا اوس ګوره دا خو ما اوس پرابلمز جوړ کړ که نه دا رنګ کومه ته وګوره دا وایي چې دس از ناٹ مای پرابلم دا تا جوړ کړی دا پرابلم آی ډي کې تا راته اول نیم راچوړی ما نیم واخیست صحیح ده که نه بیا په مثلا په دې د نیم په ځای باندې تا راته سالري پاس کړي نو ما سالري ته واخیست او دلته کې بیا تا آی ډي اخیستی صحیح ده که نه دا خو بیا زموږ پرابلم دی دا خو هغه پرابلم نه دی نو بیا په داسې حالت کې ته کولی شې ورته وایې چې دې ځای کې زه نه غواړم دا کوډ اوس دې ته راشم دوباره دې ځای کې ته کولی شې اول ما دا ګوره دا 0 1 2 نو دلته ورته 2 ور پاس کړه دې مطلب دا دی چې په دویم لوکیشن باندې کومه ډیټا ده ما سره هغه آی ډي ده تاسو خو پوهېږئ انډیکس نمبر باندې خو پوهېږئ انډیکس څه ته وایي ضریب چې دی په کمپیوټر کې کنه د همیشه د صفر نه شروع دی یعنی کاونټینګ چې دی کمپیوټر کې هغه مونږ تاسو چې کله مثلا چې حساب کوو نو 1 2 3 وایي که نه کمپیوټر هیڅ کله 1 2 3 نه وایي کمپیوټر وایي 0 1 2 3 مخکې ځي صحیح ده که نه ورسېدې په دې باندې نو ګوره دلته کې ما څو ویلیوز ورچولې دي 1 2 3 خو کمپیوټر داسې حساب نه کوي چې دا 1 2 3 دی کمپیوټر وایي دا 0 دی دا 1 دی دا 2 دی صحیح دی نو ګوره دا چې 2 شو نو دې 2 نمبر ما دلته ورکړه کمپیوټر ته ما وایم چې نیم چې دی هغه ما په کوم ځای باندې اچولی په 0 لوکیشن مې اچولی دا ګوره 0 باندې ما واخیست او هغې نه پس سالري چې کومه ده هغه ما په کوم باندې اچولی په یو لوکیشن دلته ما 1 واخیسته نو اوس نو پرابلم دا ګورې دا به ته وایي چې صحیح دی ما پیدا کړ ګوره دلته ورته ګډوډ اچولي که نه اول د نیم بیا د سالري مسله نشته ده خو دلته تا بیا څه ورته وکړه د هغوی انډیکسز د هغې اډرسز تا ورکړه نو دا وایي چې آی ډي د 11 دی نیم د علي دی سالري دی تا سره 50 ده اوس د پرنټ کې موږ تنه پرنتسیز استفاده کولای شو کوم دا براکټ په استفاده کوو دغه به استعمالوي نه په دې حالت کې دا اصل ګور دا اصل کې د دغه قوس نه واخله کنه سوري د دغه ډبل کوټس نه واخله تر دغه ډبل کوټس پر دا ټول موږ سره سټرینګ ده او نه زه پوه شم خالي دغه دوه چې پکې تالي کلی مینس دا کې هم دغه استعمالول شي بل دا پرنتسیز غسل شو کنه دغه براکټ باخلو هم دا ضرور دی هم دغه باخلي پرنتسیز آی ډونټ تھنک واخلي
راځم همدا کاپي کوم پیسټ کوم پرنتیز باندې I don't think چې کار وکړي راځم چک کوم خدای کې ما پرنتیز واغسته دا کوم دا ګوري پرنتیز کې دا نشه صحیح ده پرنتیز کې دا نه راځي دا به باید مجبور یم دغه غټ قوسونه ورته واخلې باندې صحیح نه ده ځکه تا ته ګوره د آی ډي په ځای باندې تا ته دوه پرنټ کوي اوس دا یو از ا ټیکسټ از ا سټرینګ دا غټ قوسونه واخلې بیا به دا کار کوي رن ورسېدې نو ګوره دا طریقه م ذهن کې کېده خو دا اصل کې لږ کونته لینتي ده څوک یې نه استعمالوي بیا هم که چیرې مثلا تاسو کوم ځای کې یا څوک درنه پوښتنه کوي یا سوال مخامخ کېږي تاسو ته یا کوم ځای کې د چا کوډ ریډ آوټ کوئ که نه کوډ خو داسې ده چې د پروګرامر یوه غټه چې کوم ابیلیټي ده هغه د بل چا کوډ ریډ کول دي صحیح ده که نه خپل کوډ خو همیشه سړی ریډ کوي خو د بل کس کوډ چې ریډ کولی وشي هغه هم ستا مثلا پلس پوینټ دی پروګرامینګ کې ورسېدې په دې باندې نو ځکه دا څیزونه ذهن کې دا ټول ډیټیلز ما ته ورکړي دي او هغې نه پس راځو که دې کې څه مسله نه وي چې مخکې لاړ شو که تر اوسه پورې څه مسله ورته نه وي انشاءالله تر اوسه پورې نشته که نه دا ګوره ډېر بیسک څیزونه دي چې د هر سټوډنټ یا هر لرنر دپاره ډېر ضرور دي ښه او کوشش آی هوپ زما پرون په میسج کې مو ویلی چې هغه پریکټس ډېر زیات ضرور دی صحیح دی دا به تاسو لاندې کوئ هغه مه پرېږدئ چې تاسو لاندې کړي راځو چېرته بل دی موږ سره دې ځای کې زه ګورم چې بل دی ما سره ښه دا خو ما وکړه بل دی اسکي کوډ تاسو پوهېږئ اسکي کوډ څه ته وایي اسکي کوډ باندې مخکې م چېرته اورېدلی دی کار م کړی دی اکسل م کار کړی دی اکسل اکسل خو م کار کړی که نه خاص نه فور ایگزامپل A دی ما سره مثلا B ده همدغسې مثلا ما سره زیډ ده که نه د اصل کې ما تا ته A B ښکاري موږ تاسو خو وایو که نه چې کمپیوټر صرف دوه عدده پېژني صفر او یو بل نه پېژني صحیح ده که نه کلیر دی نو اوس ته وایې چې یاره دا A بیا کوم ځای دی راغی اصل کې دا A چې دی دا کمپیوټر A مستقیم نه پېژني د دې خپل یو کوډ دی چې هغه کمپیوټر برابر کړی دی صحیح ده که نه مخکې نه ګوره دې کې تا ته وایي چې ASCII code stand for like information okay like American standard code for information interchange دا ګوره دې کې دا دې مخفف دی دا already جوړ شوی یو سټنډرډ دی صحیح دی چې مثلا تاسو اکسل کار کړی کوډ لیکئ او کوډ نه پس راځي دلته ورته دا A انتخابوئ نو ګوره د A چې کوم کوډ دی هغه 97 دی اوس دغه 97 چې دی که تاسو په مکتبونو کې تجزیه ویلي که نه چې مثلا تقسیموي په دوو باندې څو رسېږي څو پاتې کېږي که نه دا تجزیه کېږي او اخره کې د دې صرف موږ سره چې پاتې کېږي 01 کوډ پاتې کېږي ورسېدې که نه د دې 01 کوډ چې دی هغه هم زه تاسو ته پایتان کې وایم چې مثلا د A به تاسو هغه دا به څنګه تجزیه کوئ تاسو A کوډ راخلي هغې نه پس بیا هغه تجزیه کوي د تجزیې نه پس هغې باینري کوډ پیدا کېږي هغه باینري کوډ اصل کې ماشین پېژني صحیح دی اوس دا د پروګرامر کار دی چې دا به څنګه سیټ کوي صحیح دی مثلا د B کوډ چې دی دا مثلا اکسل مې ذکر راغلی چې اکثرا کوډ اکثرا شاګردان چې دي هغوی اکسل کې لږ ډېر کار کړی په دې باندې پوهوي مثلا د B چې دی هغه 98 دی 97 همداسې د زیډ هم فور ایگزامپل که زه دا زیډ سپوز زه دا زیډ کوم نو د زیډ کوډ به هم تاته درکړي چې هغه 122 دی همدغسې که مثلا یو کس درته هغه جوړوي الفبیتي پښتو کیبورډ جوړوي که نه اکثرا خلک دي کیبورډونه جوړوي لګیا دي چې کله بټن پرس کړي هلته الف ولیکل شي نو الف خو داسې ډایرکټ کمپیوټر دغه ته نه دی ته الف ولیکي یا بل شی د هغې به ته اسکي کوډ پیدا کوي او هغه کوډ لارې نه به ته هغه الف جوړوي دا ډېر مهمه دی ښه ځکه ما هم دلته سټارټ کې دا راوستی دی چې ORD په نوم باندې یو فنکشن دی هغه به تاته اسکي کوډ وباسي فور ایگزامپل زه ورته وایم چې ما ته پرنټ که څه شی ORD د چا فور ایگزامپل د زیډ ګورې دا مې واخیست دا رن کړه دا ګوره ذهن کې دی 122 چې دا ما ته اکسل هم ویلی مخکې چې د زیډ 122 دی کلیر دی صحیح دی او همدغسې فور ایگزامپل زه ورته وایم ته A ما ته راکړه دا ګوره زه دا رن کومه دا ذهن کې دی زما د خبرې مطلب دا دی چې ORD ما سره یو فنکشن دی چې دغه په واسطه باندې زه کولی شم اسکي کوډ وباسم صحیح دی یا داسې هم ته کولی شي فور ایگزامپل دلته راشي څه کار وکړې د ORD راواخله یو ویریبل کې واچوه فور ایگزامپل دا مثلا ویلیو ده که نه زه به راشم ته ورته وایم چې کوډ یا زه ورته وایم چې مای کوډ صحیح ده که نه او equal to ORD او دلته به زه ورته واخلم فور ایگزامپل
A صحیح ده او دې کې براشم print ته ماته print کا my code صحیح ده دا ګوره دا به ته printing کوي no problem صحیح ده دلته بس راشم ګوره even د 1 دا 1 چې ده په خپل مستقیمه کمپیوټر نه پیژني صحیح ده کنه دا اصل کې 0001 ده د کمپیوټر لپاره دغه 1 چې ده دا اصل کې 0001 ده 30 بیا 1 دا ګوره دا به ته وایي چې 49 د دې څه ده د دې ما سره څه ده کوډ دی اصل کې بیا تاسو وروسته دا تجزیه کوئ ځان ته تجزیه کیږي بیا دا کلیر ده اگر روان دی وروسته موږ درس ته په کې باندې بیا ته وایم فلحال صرف دیو کوډ دیو کوډ معلومه همداسته کولای شي مثلا د پښتو عددونه مثلا تاسو سره پښتو کیبورډ انسټال وي زه به کیبورډ پښتو کوم دي چې ګورم د پښتو عددونه هم تخیستلای شي یو چاته وایي چې مثلا فار ایگزامپل ماته بي ولیکه کنه نو کمپیوټر مستقیم بي نه پیژني دغه کوډ راخلي چې هغه 1500 شپږ اویا دی که مثلا دا غواړي چې دا پروف کې تاسو کولی شئ دلته راشئ او ورته ولیکئ چې فار ایگزامپل ASCII کوډ دا ګورئ ASCII کوډ صحیح دی دا به تاته مکمل لیست درکړي د هغې دلته ګورئ دې ځای کې دا ګورئ دغه لیست already پروت دی دا چې کوم یو پروګرامر دی یا د کمپیوټر ساینس سټوډنټ دی هغه په دې لیست باندې خبر دی چې د دې کوډونه چې دلته ګورئ دا ټول د دې کوډونه لیکلي دا به زه واخلم ورسېدې په دې باندې دا ګوره دا دې ټول کوډونه دي کوم اون زه یو پاکه را پیدا کړم دا ګوره ا دې ځکه ای را پیدا کړې د ای به 97 وي دا د بل لانګویج دا ګوره د هر لانګویج ته بیل بیلي د انګلیش په زه واخلم ASCII کوډ ای بي سي دلته به راشه به زه دا دی صحیح دی دا به زه اوپن کړم A صحیح ده 097 غټ A چې ده د هغې 65 ده کلیر ده ګوره زه راځم غټ A دلته ورکوم زه ورته د B په ځای باندې غټ A واخله ګوره د غټ A بیا چینج وي A صحیح ده نو زه دا رن کوم دا ګوره 65 درته درکوي دا ګوره په ویب سایټ باندې هم درته دا ټول ته معلوم وي د هغې باینري چې ده ګوره دا بیا پیژني وروسته بیا موږ راځو په دې باندې دا چینج کوو چې یاره د دې باینري ماته راکړه کلیر ده like for example زه غواړم د دې باینري راواخلم زه به کولی شم دلته راشم ورته وایم چې ماته څه وکړه ماته باینري of my code راکړه صحیح دی اوس ګورې ورته دا ګورې اخله اوس کمپیوټر دا شی پیژني کلیر دی دا چینج کړو فار ایگزامپل زه به ورته وایم چې اول ماته څه وکړه اول ماته پرنټ کړه څه شی A صحیح دی او یا به زه دلته اول واخلم کارکټر زه به دلته واخلم چې my char is equal to A مې واخیست کلیر دی نو my code را پیدا شو هغې نه پس باینري د هغې مثلا my bin باینري is equal to زه واخلم چې باین of څه شی my code دا مې واخیست اوس ماته پرنټ کړه څه شی کارکټر char character is equal to کامه ما واخیسته چې my character دلته مې دا واخیسته او پس مسله خو به نه وي درته نه پرنټ کا څه شی ماته پرنټ کا ما کوډ is equal to کامه کوډ او همدغسې به زه راشم داسې کې به ورته وایم چې ماته څه وکړه دا ګوره دا یو وړوکی اپلیکیشن دا جوړ شو ګوره که تاسو اوس انډرایډ اپلیکیشن ډیولپمنټ زده یي همدغه د پایتان کوډ دا کومه چې په دغه ویډیو کې ما کار وکړه دا تاسو واخلئ ورته یو ښایسته غوندې بیکګراونډ جوړ کړئ بټنز جوړ کړئ که نه او ګوګل پلې ته اپلوډ کړئ هغه هم تاسو ته پیسې ګټي را روانې صحیح دی فار ایگزامپل زه به راشم دلته به ورته وایم چې زما شی شو باینري نو ته به یوزر ته وایي چې دا اپلیکیشن ډاونلوډ کړه دا تاته کوډ معلوموي او د هغې باینري درته درکوي فار ایگزامپل my binary دا مې واخیست دا اوس وګوره ما رن کړه دا ما رن کړه دا ته وګوره کارکټر چې دی A دی د هغې کوډ دا دی د هغې باینري دا دی چینج کړه فار ایگزامپل ما A وړوکی ورکړه دا ګورې رن مې کړه دا ګورې د A وړوکي چې کوم دا اوس ختم دلته د لاندې my code دې په ځای باندې به زه باید بهرنی ور پاس کړم صحیح ده که نه فار ایگزامپل ته my character به ور پاس کړم صحیح ده اوس ګورې ورته نو وړوکی A چې دغه 97 دی د هغې باینري دا دی چې 110001 دا ګوره ویب سایټ ته راشه د وړوکي 110001 دغه اولنی زیرو چې دی هغه اکثرا چې دی پرابلم نه دی چې نه راځي دا ګوره دلته خو راغلی د B د B نه مطلب دا دی چې this is a binary
کلیر ده نو ګوره په دې شکل باندې تاسو کولای شئ دا استعمال کړئ دا اوس یو وړوکی اپلیکیشن دی ډېر سمال اپلیکیشن دې دپاره صرف اوس چی ضرورت دی د دغه اپلیکیشن دپاره صرف تاسو ته یو فرنٹ اینډ ډیزاین پکار دی مثلا دغه اوس بیک اینډ پروګرامینګ شو که نه د دغه اپلیکیشن یا کولی شي چې مثلا ته یو چاته ووایي چې فار ایگزامپل ماته کرکټر راکړه سمپل ګوره ته چې لایک فار ایگزامپل از ایکوال ټو انپوټ کړه ماته ګوره انټر ا کرکټر سی ایچ ای صحیح ده که نه دا مې واخیسته اوس ګوره ورته رن مې کړه څومره سمپل دا کرکټر اخلي د یوزر نه یوزر وایي چې یاره زه غواړم د ایچ کوډ معلوم کړم دا وایي چې کرکټر د ایچ دی کوډ یې دا دی باینري دا ده صحیح دی دا ګوره وړوکی غوندې اپلیکیشن دی دې ته صرف چې پکار دی اوس صرف یو فرنٹ اینڈ ډیزاینینګ پکار دی هغه ورته ډیزاین کړه بټنز جوړ کړه کلرز ورکړه خلاص ستا یو اپلیکیشن دا دی جوړ شو کلیر ده د دې اپلیکیشن کار به چې ته ورته ویلی شي چې فار ایگزامپل کرکټر کوډ ریکګنایزر کولی شي ته واخلي صحیح ده که نه یا فایندر کرکټر کوډ یا باینري فایندر او په دې کې موږ څو حروف هم په یو ځای لیکلی شو لکه مثال چې نه باب دا یو کرکټر یو یو کرکټر کرکټر دپاره یو ځکه کوډ خو به ته د یو کرکټر معلوموي صحیح ده کرکټر به ته یو معلوموي صحیح ده دا ګوره ډبل دوه مې ورکړه پرابلمس صحیح دی هغه وروسته بیا ته کولی شي چې د دې فنکشنز د دې خپل که ته غواړې چې مستقیم یو جمله ټول کوډ معلوم کړي بیا هغه به یو یو راځي چینج کوي به خیر هغه ته وایم لیست په نوم باندې تر اوسه مونږ نه دی ویلی لیست را روان دی ما سره شته چې ته کولی شي چې فار ایگزامپل دغه کوم کرکټر چې تا ورکړه هغه به ته لیست ته تبدیل کړي بیا هغه لیست ته چې تبدیل شي یو یو کرکټر به کوډ معلوم کړي ټول به بیرته یو ځای کړي ته وایم دا ذهن کې دی چې کله ما لیست درته ویلی بیا ما ته دا را په یاد کړي زه به هلته کار وکړم صحیح دی دا به زه کنټرول ایکس کړم ځکه چې هلته ځم نو بیا پاتې کېږي لکه اف کنډیشن او د پیشترم اف هم درته کار وکړو صحیح دی نو پاتې کېږي زمونږ خپل چې کوم هغه دی ښه دا ما سره په دې شی باندې کولی شي فار ایگزامپل دلته کې لایک ورته چې کلیر ده دا په دې باندې کار وکړم دا موږ سره کرکټر و نو ګورې زه یوه خبره ته وکړم که نه چې پروګرامینګ سره ستا شوق یې کېږي دا شی بالکل کرکټر چې دی ما صرف کوډ معلوم کړ خو د هغې نه ما واخیست د یو مکمل یو اپلیکیشن غوندې سټف ما ډیزاین کړ صحیح ده که نه ځکه دا چې کله هغه پرون عبدالولي ورور ویلی چې څونه په ګوتې وهي هغونه خبرې پکې راوځي دي کې صحیح دی ستا کېناستل مهمه دي کمپیوټر مخې ته چې په دې کې ته کار وکړې صحیح ده ورور نو راځو چېرته راځو بل ما سره سپریټر چې لپاره استعمالیږي یو بل فنکشن دی د دې سره یو ځای چې دې ما سټوډنټس ته ورکړی فار ایگزامپل سپریټر د دې لپاره استعمالیږي زه ته چې پرنټ کړم ماته او دلته کې ما سره نومونه دي خان او کاما علي کاما وحید صحیح دی که نه کاما احمد دا ګوره نومونه ما درې واخیستم څلور نومونه مې واخیستل دا پرنټ کوي نو پرابلم الریډي سپریټر شته ورسره صحیح دی خو که چیرې احیانا ته بیا هم یو سپریټر غواړې دلته کې راشه ورته ووایه چې اس ای پي سپریټر اس ای پي come on double quote comma اس ای پي سپریټر دا دی زه وایم چې دا کوم ځای کې استعمالیږي هلته به زه ورته یو سپریټر ورکړم فار ایگزامپل ما ورکړه دا صحیح دی اینډ ساین مو ورکړه دا ګورې خان اینډ ساین دی بیا علي بیا اینډ ساین دی بیا وحید بیا اینډ ساین دی صحیح دی دې استعمالیږي دا ورسېد دا سپریټر صرف دغه ته بیلوي بیا دلته کولی شي چې سپیس هم واخلي دا ګورې ګورمه دا ګورې سپیس درکوي چې خان اینډ کلیر ده که نه دا دومره نه استعمالیږي خو بیا هم ذهن کې دی دا شی چې که چېرې مثلا ته غواړې سپریټینګ کې ویریبل کولی شي چې دا سپریټ کړي بل موږ سره ګورې یو د ټولو نه مهمه فیچر چې دی هغه د پروګرامر لپاره دا دی چې باید ته نیمینګ صحیح وکړې صحیح ده که نه نیمینګ لایک فار ایگزامپل هش نیمینګ صحیح ده که نه نیمینګ وایي دې ته چې باید د ویریبلز شو یا کلاسز شو د دې نومونه باید پراپر ورکړي صحیح دی داسې نشي کولی چې فار ایگزامپل یو نوم دی تا اخیستی دی فار نیم صحیح دی او دې ځای کې یې مې داسې اخیستی name is equal to خان او ته راشي دلته څه ورته وایي چې ماته پرنټ کا name دا اوس پرابلم دی دا ایرر دی صحیح دی ځکه ایرر دی چې دا کیس سنسیټیو لانګویج دی چې تا کوم شی ورکړی فار تا غټ حروف ورکړی نو اګزیکټلی ته به غټ حروف ورکړې دلته ورسېدې دا یو کیس سنسیټیو دویم دا دی که چیرې فار ایگزامپل احیانا یو نوم اخلي جوړوي زه راځم دلته ورته وایم چې لایک ایکس صحیح دی از ایکوال ټو 90 او
2x is equal to 80 نو دا error دی صحیح دی کنه ته اوله هیڅ وخت نمبر نشي اخیستلی تا باید اول کرکټر چې دی هغه باید چې اولنی حرف چې دی هغه باید چې کرکټر وي ای نه واخله زیډه پورې x2 باید x2 اخلي وي x2 باید واخلي دا شي ته باید ذهن کې دی صحیح دی نو 2x error دی پرابلم دی کلیر دی بل دا دی چې ته سپیشل کرکټرز نشي استعمالولی فار ایگزامپل ما واخیسته نیم امپلوي ما واخیسته امپلوي لایک زه به واخلم سټاریک او دلته به راشم ورته واخلم امپلوي سټاریک نیم دا هم error دی صحیح دی دا نشي استعمالولی خان صحیح دی نو امپلوي سټاریک نیم error دی تاسې اخیستلی شئ ورته چې امپلوي انډرسکور نیم دا error نه دی انډرسکور اخیستلی شي اصل کې انډرسکور هم راځي سپیشل کرکټرز کې خو دا اخیستلی شي انډرسکور الاود دا الاود نه دی ګوره دې نه لاندې دې په ځای باندې ډالر ساین شو یا اینډ ساین شو دا نشي صحیح دی دا څیزونه ته نشي اخیستلی یا مثلا مساوي شو دا شی نشي اخیستلی کلیر دی چې دا مکمل ما سره یو نیم دی یا مثلا دا نشي اخیستلی چې مثلا امپلوي نیم ته مجبوری په دې شکل واخلي مسله خو نشته پایتون کیورډ موږ استفاده کوي شو ته کنه چې کیورډ هم نشي استعمال کولای فار ایگزامپل دا ګوري تلو چې دی ما سره یو کیورډ دی کنه دا ته نشي اخیستلی فار ایگزامپل زه راځم دلته ووایم چې لایک فار ایگزامپل فار ما سره یو کیورډ دی صحیح د یو ویریبل نوم ته کې د نیم کې دا ایکس ای کې دا ایکس کې دا صحیح ده کنه ای کم اون ای کې دا ایکس کې دا پرابلم نشته دی ته کې دا ښه دا پرابلم څه ول راځي چې دلته ما ویلیوز نه دي اچولي فار ایگزامپل ایکس ته مې ویلیو هم ور واچوم نو پرابلم نشته دی خو که چیرې فار ایگزامپل تا د یو ویریبل نوم فار کېښود از ایکول ټو ای دا پرابلم دی ځکه فار چې دی دا یو کیورډ دی کیورډ به څنګه معلوموو د هغې لپاره یو فنکشن هم دی فار ایگزامپل زه ورته وایم چې ماته پرنټ کا څه وکړه کیورډ لایک کیورډ په نوم باندې ورډ پرنټ کا ماته یو فنکشن دی د ورډ په نوم باندې د هغې په ترو باندې ته کولی شم مکمله کیورډ پرنټ کړي دلته کې کې ډبلیو لیست په نامه درازي کیورډ ما ورکړی هم دی دا کی ډبلیو لیست بالکل کی ډبلیو لیست تش کې دی فکر کوم تش کې دی به ډبلیو لیست نه دا څه کې به ورکړی دی دغه شیان دومره ډېر خاص نه استعمالېږي ځکه مونږ کی ډبلیو ایس ویټ دا ته ما هلته ورکړی هم دی کوم ځای کې مې ورکړی دا فنکشن نوم فایرس دا په اوله ویډیو کې هم ما ورکړی دا شی ورته به چېرته پروت دی دا رسته دا ما څه ده کی ورډ راځي به ډاټ کی ډبلیو لیست راځي اول کی ورډ راځي به ډاټ به کی ډبلیو لیست راځي به اخلي دا ګورئ زه وایم چې کی ورډ دی دلته ګوره په دې هغه کې ما ورکړی انټروډکشن کې که تاسو غواړئ دا اخیستلی شئ نو زه به راشم ګورئ دلته پرنټ که ماته کی ورډ ډاټ ډبلیو لیست دی اوکې ډبلیو لیست راځي کې ډبلیو لیست دا لایبرري ده لایبرري هغه به ته اول امپورټ کوي دې ځای کې لایبرري ده هغه به ته ورته وایي چې فار ایگزامپل امپورټ به واخلئ او کیورډ صحیح ده که نه کیورډ او هغې نه پس به ته کیورډ ډاټ کی ډبلیو لیست صحیح ده که نه دا لایبرري ده دغه به امپورټ کوي دا ضرور دی ښه دا ورسره ضرور دی خیر لایبرریز چې دي هغه را روان دي وایي دا ګورې دا نومونه ته نشي اخیستلی یو as a څه شی variable یا class name دا څیزونه اخیستی in شو is شو not شو or شو pass شو دا ټول را روان دي وروسته مونږ تاسو وایو true شو none شو دا شیان ته نشي اخیستلی دا صرف د دې لپاره چې تا ته وښیي چې یعنې ته کوم words as a variable نشي استعمالولی کلیر ده دا په دې پیلني سلایډس کې هم پروت دی اخیستی ما انټروډکشن سلایډس کې لایک کیورډ ان پایتون امپورټ کول به دا امپورټ کوي امپورټ کیورډ کا هغې نه پس به ته دا استعمال کړي صحیح دی نو په دې شکل باندې دا مهمه خبرې دي چې دا باید لنډو کې دا د کوم
ورډ استفاده کو رنگ بدل شو نو په دې پوه شو چې بس دا کی ورډ دی دا کی ورډ دی او دا خبره دې صحیح ده صحیح ده هغه نه به تیر شو نو بالکل بس. بالکل هغه نه به هم ته کولای شي چې تیر شي صحیح ده ورسېدې په دې پرابلم خو نشته درته مخکې ځو یا صحیح ځو مخکې څنګه هم چې خوښه وي. څه چې دغه بدل شوی خو به پریدو چې د بدل شوی نه یم په یو دغه رواني خو به کوو څنګه که بدل شي که بدل شوی که موضوع بدلې موضوع بدل شوی موضوع کنه بدل ختم شو پرنټینګ موضوع اف سټیټمنټ یا ډیټا فلو سټیټمنټ ده ډیټا فلو سټیټمنټس ورته وایي صحیح ده کنه موضوع بدله ده کمپلیټلی زموږ تاسو پرنټینګ خلاص شو صحیح ده کنه پرنټینګ خلاص شو کیورډ شو زه بدلته ته ولیکم پرنټینګ خو موږ وکړه کنه مخکې نن ویډیو کې موږ تاسو په ډیټا فارمټینګ کار وکړو صحیح ده کنه ASCII کیورډ باندې موږ تاسو کار وکړو او همدغسې په نور څه شی variable naming باندې موږ کار وکړو نور دغه څو ټاپکس وو چې موږ تاسو په دې باندې کار وکړو اوس چې د موږ سره دغه دی ډیټا فلو سټیټمنټ دی زه مخکې که نه خیر وبه که زه دی به کې لږ ډېر کار وکړو تر څو تاسو ته یو نوی څیز که نه بیا به را روانه ویډیو کې موږ تاسو په دې باندې بیا ډېر کار وکړو کلیر ده سر په دې کې لږ څه ډېر کار وکړو دا وایي چې ډیټا فلو په پایتان کې موږ سره فقط او فقط 3 سټیټمنټس دي چې کې ډیټا فلو نه مطلب څه دی ښه چې د ډیټا فلو خو انګلیسي لغت دی په دې خو پوهېږئ دغه فلو اپ دی چې کوم خوا ډیټا روانه شي صحیح ده که نه نو په 3 سټیټمنټس دي یو کنډیشنلز دي یو ایټریشنز دي او بل ټرانسفر دي صحیح ده که نه دا 3 دي نو اول چې دی کنډیشن خیر ایټریشن چې دی ټرانسفر چې دی په دې باندې وروسته خبره کوو خو اوس موږ سره چې دی کنډیشنل ده کنډیشنل کې بیا اف ایلس اف او الف راځي موږ سره کلیر ده 3 قسمه سټیټمنټس دي خیر لازم زه دې ځکه ډایرکټ په دې باندې کار کوم صحیح ده چې د اف دپاره به ته څه کار کوې دلته ګوره دا خبره ما کړې م ددې کې چې based on a particular condition the selected area or the selected block will be executed دې مطلب دا دی چې پښتو کې موږ تاسو خبره کوو که نه چې زه چې ځو بازار ته دویم کس ورته وایي که چېرې سبا باران نه و نو بیا به لاړ شو که باران خو نه شو تللی که نه یا که سبا یکشنبې ولاړ به شو که نه سبا نه و نو سبا یکشنبې نه نو بیا خو نه شو تللی که نه ځکه اوسګار نه یاست نو همدا خبرې دي ځان ته یو شرط دی که چېرته هغه شرط تطبیق کېږي ستا کار به کېږي یو بلاک به تا ته اکزیکیوټ کېږي که شرط نه تطبیقېږي یو بل څه به تا ته اکزیکیوټ کوي کلیر دی همدا خبر به وکړم زه ورته زه به ورته وایم چې ویدر به واخلم ګوره ښه ویدر مې واخیسته او از ایکول ټو دلته به ورته وایم چې انپوټ که ماته صحیح ده که نه انپوټ که ماته څه لایک انټر کرنټ ویدر کنډیشن صحیح ده که نه دا مې واخیسته کلیر ده همدغه پښتو خبره چې کوم ما ته وکړې که چېرې سبا باران نه ځو صحیح ده که نه سبا که چېرې باران نو بیا نه ځو نو زه به دې ته راشم څه به وکړم چې ویدر انپوټ ویدر انټر کرنټ ویدر کنډیشن زه به ورته وایم چې فور ایگزامپل اف قوس ما دې ځکه به ته ورته ووایې چې که چېرې ویدر چې دی هغه ماته مساوي شو دلته به مساوي یو مساوي نه اخلي صحیح ده که نه دلته به 2 مساوي اخلي مساوي شو د یو ټیکسټ سره فور ایگزامپل سني سره صحیح ده که نه سني نو بیا دلته ډبل کوټ واخلئ بیا ماته پرنټینګ کا we can go to چیرته like for example downtown صحیح ده که نه you can go to downtown if it's sunny clear ده که زه بهر راوځم دلته ورته وایم چې else صحیح ده صرف به د دې زه یو ډیمو درکړم داسې کې else که داسې نه نو بیا ماته څه کار وکړه بیا ماته ووایه چې like print sorry the weather is not good دا رن کوم intercurrent situation for example ما واخیسته windy sorry the weather is not good صحیح ده کمپیوټر ماته ما رن ما ورته ویل چې for example sunny we can go to downtown ورسېدی نو دا اصل کې دې ته وایي فور ایگزامپل که چېرې دلته تا شرط وي که دغه شرط تطبیقېږي نو دلته کې به تا ته کوم کوډ دی هغه به رن کېږي که نه تطبیقېږي بیا به د ایلس کوډ به تا ته تطبیقېږي استاد جی اورم دا موضوع بیخي نه ویله دا به بل ورځ ته پرېږدو صحیح دی ما ورته ویلې صحیح ده که نه نوې ده